یو قصه یو کتاب کې لیکلي دا موږ د سکول کتابونو کې هم ویلې و انګلیش یو کتاب چې انسان په یو حالم خوشاله نه دی وجدا د امیدونه زیات دي او دنیا کمه ده امیدونه زیات دي عمر کم دی عمر 80 کال دی او امیدونه 80 زره دي نو څنګه به پوره کې عمر 80 کال دی او امیدونه او ارمانونه 80 زره دي نوم زیات دي ځکه څومره امیدونه زمونږ پوره شوي دي چې کم پوره شوي هغه موږ نشو شمارلی نو چې کم لا نه دي پوره شوي هغه خو زمونږ ډېر زیات دي نو انسان هغې دپاره چې یو مثال هغوی بیان کړی و یو ځل یو میدان کې د بادشاه د طرف نه اعلان وشي چې بای کم انسان په کم سیز باندې تنگ وي هغه شی دی راوړي او د میدان کې دی کیږي خو یو شرط به پکې وي چې یو شی بګدي او د دې په بدله کې ببل شی اخلي دا پکې شرط دی ځکه که ټول خپل مشکلات دلته ږدي نو ټول میدان به د مشکلاتو او د بیمارونو او د ګډو وډو نه ډک شي شرط دا دی هر انسان خپل تکلیف ته غټ تکلیف وي ته یو سړي سره خبره کوي ما تکلیف دی وی بیا د بی دی معافی ته لږ زما خبره واوره نو ستا خبره وام نه وري خپله درته بیانوي ستا خبره همداسې په خوله کې وچه پاتې شي او هغه یو قصې ختمه کړي چې ته بیا شروع کې و یو بلې د خبر کم ته بله واوره که نو بله قصه درته شروع کړي هغه بله بیا چې یو 20 منټه پس تا ته وایي چې تا څه ویل نو تا نه خپله خبره هېرئ چې ما څه ویل تا دومره حیران دریان کې او د هغه مشکل واقع داسې وي چې تا حیران کی تا نه خپل بیماری هغه خپل مشکل هم نه هیر کی داسې حساب دی نو یو مشکل براوړي بل مشکل باخلي نو مثلا یو سړی راشي وایي چې زه د بلډ پریشر بیماری ما او دا بلډ پریشر باندې خو برین هیمریج راځي او دې کې خو اچانک سړی مري او دا بیماری مې نه ده خوښه ویل صحیح ده دا بیماری کې ده کمالي زه بس خیر دی دا ټي بي بیماری به واخلم ځکه ټي بي بیماری بس 9 میاشتې 6 میاشتې علاج دی او بیا به ختم شي هغه ټي بي بیماری والی ټي بي بیماری والا ټي بي بیماری کې غوستي وای خدای دې د دې بیماری نه خلق وساتي او دې کې خدا سینه تک تور شي او ټول شپه به ټوخیږي خیر دې بلډ پریشر خو یو ګولې اچو ورځ کې چرته راشي او دا خو به ټول شپه ټوخیږي بل سړی د ټي بي بیماری کې غوستل هغه د بلډ پریشر بیماری ځان سره ویوړه یو سړی سترګ اړنده ده هغه یار سترګې چې دی نه مړه دنیا کې خدا زندگی تیرول مشکلی اگر راشي مثلا بل سړی پکې ګوډه خپې خېدا شل خپې خېدا وای زمونه خپدي شلوي خو چې دا دنیا نه نظاری در تخکاری دا خسته خسته نظاری در تخکاری نو الکه خپل چې دی ګوډه شونو نظارو لبزي پڅ شي خو بس خپل بیماری سړی ته غټه ښکاری مړه بچ سترګې مې په خپو دې شلې مخ چې سترګې هغه سترګې راواغستې شلې خپې کې غوستې او شریسه کې غوستي مړه پستر کو بسو کې ټول ګناونه پې کېږي او غلط شیونه پې ګورې روکې که پستر کې بسو کې خو چې داسې خسته خپې چې سړی پې ټوپونه وي او ګرځي ټوله دنیا ته وګرځي هغه خپې یو بابا رالی د هغه بیماري وه درد قولنج په دې پښتو کې یو درد راپورته کېږي هغه پکې هغه بیماري ښې ده تپوس ته وشو چې بابا ته څه حالې هغوی ما ټول ارمانونه پوره شوي دي او مال خدای ډیر مال را کړی دی او دا مالم ګدم او ډیر مال بم دلته خیرات کم خدای یو بیماری راته لګېدلې ده د دې بیماری نه ډیر تنګ یم شپه ورځ چې کوم دی پریشان یم جی غواړي څه که ما ته یو ګلالې ماشوم او یو زوی میلو شي نو زما به یو ښایسته وارث پیدا شي اوس ګوره خپله زندګي تېره کړې ده اوس مخکې هم غم کوي چې دا مال مې اخوا دې خوا نه شي څوک به غوري هلکه چې ته مړ شي خو خامخا به چاته پاتې څوک به استعمالوي که نه خو نه چې زما زوی مال راشي بچی نشته هغه بیماری کې غوسته بچی واغست هر سړی پریشان چې کله کور ته ټول لاړ ګوډ ماما بیا را خوشې دی وی ماله مې سترګې راکا زما سترګې څه شوې او دا خو څه شي دي خپو باندې زه څه کوم او زه خو د پاسېدو پورته کېدو نه او په هغې خو مې کم از کم څه دنیا خو کتله که نه او ورشئ هغه سړي ته اواز کوي چې ماله سترګې خپلې راکړي سترګو والا د هغه نه مخکې ولاړو هغه ویل راشه په دې خپو دې تندر راشي دا دې څه کږې وږې خپې را کړي دي ما له خپلې سترګې راکړه کږې وږې سترګې راکړه هغه د هغه نه مخکې ورته ولاړو
بابا چې کور ته لاړې بیماری کې اوس ډېر زیات خوشاله و چې دا خو نوجوان هلک ماته میلاو شو. هلکه سوچ وکړه دا خو چا دلته کې اغوستی مصیبت دی، ته خوشحاله او نه بس چې زوی می بعض کسان وایي که مړه چې زوی می وشي بس ړوند کوڼ دي وي خو چې بچی وي. نه، د الله نه نیمګړی سوال هېڅکله مه کوئ. هغه چې هلک څنګه کور ته بوتلو نو چې کور ته دننه شو نو دا بابا یې د دې ګیرې نه راونیو یو څو څپېړې وله په دې مخ ورکړې. ویلې بابا ته مړېږې نه په دې دنیا باندې، زه ښه خوشحاله وم هلته او ته بیمار یې ټوخېږې راته ټوله ورځ شپه به راته ناست یې، زه په تا څه کومه، څه مرضي سړی زه دې څه دپاره راوستم. دوی بچیه زه دله پیسې در کو، زه پسې مال لیکم. بعضې هلکان یې په مال څه کوي، هغوی مال دې ځان سره کېده، پیسې دې ځان سره کېده. بس سړي واپس هلک را روان کو. وی ماله د کینسر بیماری وي خو چې د دې هلک نه خلاص شمه، لکه په حیا عزت خو به راله دغه راشي او په خپل کټ خو به مړ شم، دا خو مې بې وخته وجني. نو عزتمندو دقه حال زمونږ او ستاسو هم دی. یو انسان په خپل حال نه دی خوشحال. بعضې هلکان دي دوبۍ ته روان دي ټیکټونه، بس چې زما د دوبۍ ته لاړ شم او امارات ته لاړ شم او یا سعودي ته لاړ شم چې یو حج او یو عمره پکې وکړم او داسې یو سیر وړو دپاره پیسې رالېږم به دا ډېره ده. هلته چې لاړ شي بیا ورته دا بچي را یادېږي، خولې چینګه نیولي، بیا ورته مور او پلار را یادېږي، بیا په هغې خوشحاله نه. دلته په دې خوشحاله نه وایي په مور او پلار به څه وکړم، نو د مور او پلار خو د هر چا د زناور هم مور او پلار ګډې وډې خبرې کوي. او امریکې ته لاړ شم، فلانجي ته لاړ شم. نو عزتمندو انسان په یو حال کې